دا د بلوچستان صوبی ضلع پشین کلی شیخالزی دامان دی. په بلوچستان کې د تیرو 15 ورځو د وسی یا په شکال بارانونو له اغیزمنو کړو سیمو څخه یوه ده. د یادې سیمې اوسیدونکی عبدالمالک وای په کلی شیخالزی کې له درو څخه تر 4 فټه پورې اوبه ورغلي او وای دوی هغه وخت یوازې خپل ځانونه وژغورل، نور یې هر څه اوبه وړي. ما خستان مر بدو پس خبر نو او به چراله دیوالونه چون رول او به کور لرانه نو وته کشنیان په زنګو کې پراتو څوک می راپورته څوک بیا په دا وبور نه وته چې مر دا وبره راپورته تا کشنیان راپورته کول د خونم نه ډدل شروع کړ بیا ولاړو دې طرف ته په سب بدیم د دغه دیم او بو سه خزان خلاص کی حیوانان او کور سامان شان ګرده د لته پاتسو چې مر دوباره راکلو حیوانانم تباس او کور میم ګرده ویران سو کم ګدړان کم کالین چو هغه ګرده په مندو کې پراته او بو وړو. په بلوچستان کې د ناورین پر وخت مرسته کوونکي ادارې پی ډی ایم ای ریپورت دی چې په تیرو 15 ورځو کې د وسې د بارانونو له امله د بلوچستان په بیلابیلو سیمو کې تر دا مهاله د ماشومان او ښځو په ګډون 140 کسانو ژوند له لاسه ورکړی او تر 50 زیات ټپیان سوي دي. وایي 900 ته نږدې کورونه نړېدلي او په سلګونو اغیزمن سوي هم دي. د پی ډی ایم ای ریپورت زیاتوي د بلوچستان په 90% سیمه کې د په شکال بارانونه د روانې میاشتې له 3 میاشتې څخه پیل سوي. د چاپیریال خوندي ساتلو مرکزي وزیر شری رحمان دوی ورځې وړاندې د رسنیو سره په خبرو کې ویلي وو چې د اقلیمي بدلون له کبله سږ کال د په شکال بارانونه په لږ وخت کې زیات اورېدلي. صوبایي حکومت وایي د بلوچستان په ژوب، قلعه سیف الله، پشین، چمن، قلعه عبدالله، کوټه، مستون، قلات، خوزدار او لسبیلا ضلعو کې زیات بارانونه سوي. که څه هم صوبایي حکومت له 3 جولای څخه بیا تر دا مهاله د 140 کسانو مړینه تاییدوي، خو بلخوا بیا آزاد ریپورټونه او بیلابیل ځایي حکومتي چارواکي وایي چې یوازې په تیر 24 ساعتونو کې 15 کسان او په تیرو 15 ورځو کې 48 کسان مړه سوي دي. د آزادو ریپورټونو تر مخه د جون له 14 نیټې څخه تر دا مهاله ټول 330 کسانو د سیلابونو او د کورونو د نړېدلو له امله خپل ژوند له لاسه ورکړی. د پنجګور لیویز او پولیس وایي په سیمه کې د سیلاب له امله دیوال نړېدلی چې پکې 4 ماشومان وژل سوي. د ضلع قلعه سیف الله د ضلعي انتظامیه په خبره خسنوب، جلالزی، مسلم باغ، لوی بند او بادینی سیمې زیاته متاثره سوي چې پکې د مړو شمیر تر 9 پورې رسېدلی. په کوټه کې د 15 ماشومانو او 2 زنانو په ګډون ټول 9 تنه، په کیچ کې 3، په کچی کې 3، په تیرامل کې 2، په چمن کې 3 ماشومان، په ژوب کې 2، په نوشکی کې 1 ماشوم، په دوکۍ کې 2، په پشین کې 4 ماشومان او 2 زنانې، په کوهلو کې د 1 زنانې په شمول 4 کسان، په هرنای کې 4 کسان، په خوزدار کې 1، په کیچ کې 3 ماشومان، په مستون کې 2 کسان، په سیبی یا سیوی کې د 4 ښځو په ګډون 6 کسان، په لورلای کې 2 تنه مړه سوي دي. د پی ډی ایم ای ریپورت دی چې 1500 ته نږدې څاروي هم مړه سوي، 15 لوی پلونه نړېدلي او په بیلابیلو سیمو کې 2 کیلومتره سړک اوبو وړی او د دې تر څنګ و کښت کروندې ته هم زیات زیان رسېدلی. د پاکستان وزیر اعظم شهباز شریف تېر ورځ اعلان کړی چې په ملک کې د روانو سیلابونو له وجې د مړه سوو و کورنیو ته به د یوه کس پر سر 10 لک روپۍ مرسته ورکوي. د لومړي وزیر له دفتر څخه و رسنیو ته په لیږل سوي اعلامیه کې ویل سوي چې په یادو 10 لک روپیو کې به 15 لک وفاقي حکومت او 15 لک صوبایي حکومت پرې کوي. حفیظ الله ستوري، شیرانی، VOA، ډیوا، کوټه.